probably in part three, if the plan is finished, you can share me in. Але що на вам не лят, то комісія сипіри, ми скорі бали, а ваша, а дуємся, паятки. Що на вам не лепаці, пейте мам, то пошло і кедіні, по ханіші згальки, деді врана, а у намайна семінар, садар, The Pushkun family and party chairman, Grand Mishar Mahmoud Khan and Sakzai, the Majlis Sadarat Kenas, the National Party Mishar, Grand Dr. Mahmoud, the Fulu, Jumuri Sassi Pachanu, Basharanu, Biru, Mutaramu, Adivanu, Likwalanu, Kohanu, ورو او فندو تطول دمخا دقل ويندو ستاس بطول كرمانيين الواشاد عبدالين خان من بوخيلتا دا اكيدتا ويترام او دميني ولونو راني كون ولونو مترام عبدالين صاحب دادي وسني داور Можда луи полите рик да ханиши да Самадхана Сарзи, да Бача Хан, да Каркати Сарода Русин, да ти стуру мушарану руста, да пашкун Абван Милат, да поми се аси терик, яудир стар рейбару, се аси рейнамау, да поми се аси рейнамау песет, دا دریم صاحب بیر یو تاریخی رول دی دا پشتون کمیتی ری پا منظم کولو کی متحد کولو کی یو علمی نظریاتی تنظیم جوڑولو کی دا قوم و وطن پر بنیاد یو قومی جمهوری سیاسی پاچی جوڑولو کی دا دریم صاحب یو دیر تاریخی رول د کومیت ریبر پیسد ده ده دیر اسکری بری قربانی دی ده ای نونسو اولی اسکی پیدا سویو او پا وزر اول اسکی پا حق ورسی ده پا قبل اتیا کلن زون کی پیشان ده قربانی کری دی او دیر احمی کارنامی و خونی خدماتی کری دی داغی دیر تفصیلاتی دارون عبدالرحیم صاحب دیر لوی مورخو تاریخدانو دا پشتون افغان وطن بانده داغی پرچول تاریخ بانده دهاغ جمشید دا زرتوش دا زمانه راونسا دا باچا خانو خانشی تر دوره بیانتا بیوسنی دا افغانستان تر انقلابا دا زمود دا باتور ملت دا غیور ملت دا دی چولو مرحلو پر تاریخ بانده زمود پر چولو تیلیپونو بانده بیا چی زمود دا آخری وقتونو که دا انگریز استعمار پر خلاب یو دیر روی تیلیپونو سویدی پر دی بانده بیا چی پاکستان یو استعماری ریاست جور سو او لبد مرغ از موش در طول و قربانه با وجود پشتون افغان ملت اغسی محکوم او دوست تقسیم باتوسو او دل دا انتقال اقتدار زموش قوم و مور ملتا نور پشتون بلود سندی بنگالی قومونو تولسو بلکه دا انگریز پا وراست کی دا انگریز دا دور پا خدمتگاران کی پنجاب تا دا دی اقتدار حوالا سو بیچ دا دی ملکتوم را تاریخ یو خواد دا استعماری اقداماتو چی این بینه لکاو مارشلاغانی او بلا خواد زموش تیریپونا زموش دا ملت تیریپونا
د ټول مقوم قومونو تیریکونه د پښتون ولس تیریکونه د جمهور ولس دی باندې عبدالحیم صاحب ډېر سیاسي او ډېر علمي او ډېر رنګولي پایې لیټریچر تخلیق کړي همې د تاریخ په حواله هم د سیاسي جدیدت په حواله که زموږ د کوم نظامي تیریکونه دي که یې سیاسي تیریکونه دي که یې ادبي تیریکونه دي د عبدالحیم صاحب ډېر یو غیر معمولی علمی لیټریچر چې اوس د نن یو لیکوال د نن یو محقق چې زموږ د تیر دور پر دې هر موضوع دی معلومات وغواړي د عبدالحیم صاحب په تخلیقاتو کې د ده په لیکنو کې که د تاریخ په حواله دي که د سیاست په حواله دي دا په دې کې موجود دي بیا عبدالحیم صاحب سنیټر اوسېدلی دي دوه واره ام ڈی اے اوسېدلی دي ایم این اے اوسېدلی دي د پارلیمنټ په حیثیت د پارلیمنټیریان په حیثیت یو ډېر تاریخي رول د دې ټولو قومونو د ټولو ولسونو د ملک د جمهور دا بیا د ده رول دی ډېر ستر تاریخي رول یې دی او په خپله هم محفوظ دی او د په دې کې ډېر لوی زیار کړی بیا زموږ په آزاد او جمهوري افغانستان باندې چې انقلاب سوی دی 1928 وروسته بیا یې په دې وطن باندې یو ډېر لوی جاریت د پنجابي استعمار په مشرۍ کې د نړۍ د ټولو سامراجي روجتي استعماري قوتونو او دلته زموږ د وطن د خپلو هغو طبقاتو چې د وطن په خلاف دي د ولس په خلاف دي د مقدس دین اسلام په نامه دا بیا یو ډېر د ده یو ډېر تاریخي رول دی او بیا د ډېر یو غیر معمولي لیټریچر پکې کړی دا د پښتونخوا ملي پارټیو د پښتون کمیټې یو ډېره لویه اساسه ده وروڼو ادیبانو په دې نور سیمینارونه هم کړي په دې لږ وخت کې به زه ستاسو وخت نه اخلم لیکن عبدالرحیم صاحب بالکل یو خاص نتیجه گیری ده د دې زموږ د دې ټول افغان تیریک په حواله د پښتون افغان د معقوم وطن او خپله زموږ د ملت په حواله او هغه دا چې هغه به همیشه دا ویل چې که زموږ په خپل قومي وطني بنیاد زموږ خپله قومي پارچۍ له ډېره پخوا وایه چې د هغې خپل ازادي عمل و خپلې فیصلې وې او د دې خپلو قربانیو د هغې صحیح استعمال پر وخت د فیصلو سوی وای دا یو مرحله د پاکستان د جوړېدو په وخت کې بیا چې نیشنل عوام پارټي جوړه شوه دا هغې یو تاریخي جدوجهد دی بیا د هغې د منشورو د نظریاتو پر بنیاد چې دا به کېدل چې موږ ته به خودمختیار قومي صوبې حاصلېدلې د زبان تاریخ ثقافت پر بنیاد او دا بلکې یو جمهوري فیډریشن جوړېده دا او تر اوسه لیا دا عمل روان دی او دلته چې زموږ ملت پښتون افغان ملت ده په دې ټولو لیکنو کې دا ثابته کړې ده چې دا یو ډېر لوی توان لري یو ډېر لوی طاقت لري له ډېره پخوا یې هم لرلې او نن یې هم لري هېڅ دا امکان نشته چې دا دومره لوی ملت ده محکوم سي غلام به سي او داسې ده ناسیاله او در به درسي که چېرې موږ یو خپل صحیح واضح حکمت ولی ولرو موږ یو زورور لیدرشپ ولرو او خپلې بهترینې پالیسیانې ولرو او د هغې دپاره د به هر وخت دا ویلي چې زموږ د قوم د وطن تر ټولو لوی اساسه تر ټولو لوی دولت یو قومي یو جمهوري انقلابي پارټي وي که دا پارټي منظم وي متحد وي د دې په برکت موږ دا هر څه ختم کولی شو دا یو سیال یو خپلواک یو آزاد یو آباد ملت جوړېدلی شي او دغسې چې د ټولو معقومو قومونو محاذ وي د پښتون د بلوڅ د سندي او د پنجاب د ولس د جمهور داسې یو متحده محاذ چې هغه موږ په ګډ وو هدفونو باندې ګډ کار وکړو دې کې د ده ټوله زندګي د ده ټول عمل د ده ټول تعلیمات هغه په دې کې سوي عبدالرحیم صاحب یو ډېر مین ملګری وو د ملګري په حیثیت هم د ده په تاریخ کې شاید
تر اوسه چا له خپل ملګري سره دومره مینه، دومره احترام او دومره له هغه سره سپېڅلې ملګرتیا. نو بیسکې ملګري هم در انصاف یو ډېر تاریخي مثالونه دي. نو زه ستاسو وخت نه اخلم. هغه چا ویلي دي چې څومره درانه مشر هغه وایي څومره درانه څه پښتانه خلک وو، څومره درانه څه پښتانه خلک وو چا چې پښتو چا چې حیا ته کتل په درناوي. دا وو محترم رضا محمد رضا صاحب. زه اوس محترم ملک کنایت الله قاضي صاحب صفاني جشن کړو بلنه کوم دې راکړي صدارتي مجلس کې کښېنم، صدارتي مجلس کې کښېنم. او ورسره محترم نامتو ډاکټر او لیکوال ډاکټر لیاقت اعوان صاحب ته بلنه کوم دې راکړي صدارتي مجلس کې کښېنم. د جمعیت علما اسلام مشر اپوزیشن لیډر ملک سکندر صاحب په منځ کې راغلی او په صدارتي مجلس کې ناست دی. ګډون لري ورسره زه پروفیسر نظر پانیزي صاحب ته بلنه کوم چې راسي په صدارتي مجلس کې ښه یم. پروفیسر نظر پانیزي صاحب او زه پروفیسر برکت شاه صاحب ته بلنه ورکوم چې ډېر راسي په صدارتي مجلس کې ښه یم. او زه پروفیسر عبدالرؤف پوپکی صاحب ته بلنه ورکوم چې ډېر راسي په صدارتي مجلس کې ښه یم. ملک سکندر صاحب د صوبایي اسمبلی اجلاس کې دی، هغه ته روان دی، اپوزیشن لیډر دی. نو ګټه وروسته وینا کوله ګټه په لاره باندې وزه د جمعیت علما اسلام مشر